سلامونه په خیرونه ګډ مارننګ سحر مو په خیر څنګه تاسو چپ چاپ مزه کېلدونکو د په خیر پښتونخوا یو بل اپیزود سره تاسو دا وخت مونږ غوړی نیخ پنیغه په هم پښتو ون باندې لیدونکو ویکند تر شوی نظر خبره ده چې انرژي لیول چې کمی هغه های وی اونن سوا چې زه په زه بارانونه هم روان دي دا غي سره ویدر چې کم دی هغه ډیر پلیزنت شوی دی یعنی د ګرمۍ هغه چې کم شدت یا کم چې زه مې چې ډیر زیاته ګرمۍ ده هغه په کم شوی دی یعنی اکثره مازیګر ټایم کې ډیر خې هواګان لګيږي او سحر ټیم کې مازیګر چې څنګه رورو ماخام طرف ته ځینو ګرمۍ شدت یا د ګرمۍ زور چې کم دی هغه ډیر هدا پورې کم شوی خو د سره سره تاسو ګوري چې په سین او بلوچستان او په نور ځینو کې لکه ناران او دې طرف ته هم تاسو مخکړو چې کتل دي چې ډیر سیلابونه هم راغړي دي او دغه سې چې دا د باران سلسله کله نه شروع شوې ده دغه سې دا د بارانونو سلسله او د سیلاب سلسله چې دا هغه روانه ده او دغه د دې غټه وجدار چې مونږ د اوبو ساتنې لپاره چې د نو صحیح انتظامات نه دي کړو دا یو صرف دا کال نه چې دا سکیږي سیلابونه راځي دا هر کال هم دا سکیږي خو د دې باره کې سوک سوچ نه کوي ځکه چې د پاکستان پولیټیشن چې دین هغه یو بل پوری داسې خطر لکه د جوړې صحیح ده نو هغه په یو بل باندې بلیم گیم روان دی او خپل منځي سیاست روان دی او اکثرا زموږ سره اکثرا سیاسي خلک راځي نه غي دا وایي چې سیاست چې دی هغه خدمت کوي خو که تاسو د پاکستان سیاستدانانو ته وګورئ نو هغه د خلکو د خدمت یا د ملک د خدمت نه زیات زیات چې دي یو بل پسې لګېدلی دي الزام تراشي یو بل باندې کې یو بل باندې ګوته وچتی او دغه وجه ده چې بیګنا خلک چې دي هغه په سیلاب کې مړي که تاسو د بلوچستان طرف ته وګورئ نو په هغې کې څومره خلک چې دي څومره ماشومان چې دي هغه مړه شوي څومره کورونه په هغې کې تباه شوي دي نو دا خو د باران په حوالې یا د سیلاب حوالې سره ما تاسو سره خبره شیر کړه خو نن ولې چې دویشتم اگست دا غي اولي سره یو معلومات دا خلکو د پاره چې څوک د ساين سره او د خلاو د دې سيزونو سره ډېر زیات شوق لري بلکې اکثره نه خلک ډیل موویز چې کوم دی هغه ګوري ما یو سیریز چې د مخکې یو سو مشته مخکې فالو کړو بیا ما غپري خو د زکه چې ما دونه د زروزونه چې سيزونز وایز دا غزو ګرم هغه لاست ان سپیس لاست ان سپیس چې کوم دی نو هغه په خلا کې جوړ شوی چې دا کم کلایمیټ چینج روان دی کنه په ټوله دنیا کې چې داسې لګيږي مخکې د زکه زموږ پروګرام کې یو ملمر اغلو ناغم دا خبره کړو چې داسې لګيږي چې په 2080 کې به دا دنیا بالکل ختم شي څنګه چې موږ تاسو د کی بیهیو کو څنګه چې ونی کټ کو څنګه چې دا کلایمیټ چینج روان دی چې سیلابونه را روان دي ګرمۍ ډیره زیاته راس پرلی پکې ورک شو کنه نو دا هغه دا غي دا امداسي خودلې د لاست ان سپیس کې چې هغه خلک چې کم دي هغه د دنیا کې نور دوسی دو امکان نشته نو هغه خلاته زی والته کم سیارا باندې نو دا هغه هغه سفر دی چې هغه بیا څنګه ورکی یو څنګه زیو دا سپیس شپ چې کم دی هغه څنګه نو دا ټول هغه باندې دا نو نن هغه سی موویز او هغه سی سیریز چې د چاخو خو نغې د پاره بده معلومات ډیر خې په 1963 کې 1903 په ته کال کې په اگست په 28مه نیټه د امریکا ایئر فورس کیپټن جوزف واکر په نامه یو تجرباتي هایپر سونیک راکټ الوتکه انده راکټ مو او الوتکه مو پاغي کې خلاته تلو جوزف واکر یوازې لومړنی کس شو چې نه صرف خلاته دوه ځله داخل شو بلکې هغه لومړنی کس هم شو چې په 12 منټه کې یو سلو اته کیلومتر په بلندۍ باندې خلایي الوتنه وکړه ښه ځکه چې تاسو په جوزف واکر چې کوم دی هغه لومړنی کس نه دی چې هغه خلاته لو کړو منی کس تاسو چې هغه په دونه سپیډ کې چې دینو هغه الوت کړو خلاته او بل لري چې هغه دو ځله خلات ته چې دی هغه داخل شوی ښه د دې نه علاوه لیدونکو تاسو به ګوري د دوه ورځې راسي چې د پاکستان یو ډیر نوموړی سندرغاړی چې د هغې غږ د هغې ملي نغمې ما ته اوس هم یاد دي موږ به د هغې ملي نغمې اورېدي او ډېر ښایسته غزل زه هغې ویلي دي جي زه خبره کوم د نه یاره نور چې ډېر ښکلی غږ خدای ورکړی و هغه د پاکستان سندرغاړی و تاسو معلومه ده دوه ورځې وړاندې چې دی د هغې هغه دی فانی دنیا نه لاړه او په شلم اگست باندې داغه مرګ شوی و نیر نور د بری صغیر یو مشهور سندرغاړی و هغه په پاکستانی ټي وي شوز او په کانسرټس کې لایو غزل پرفارمنس تر سره کول لپاره مشهور و زه خبر ما تاسو چې هغه زم خصوصي سندرغاړی کنه چې سندر وای نو هغه وای چې رز میرا غلا خراب دا و هغه خو هغه سندرغاړي چې غیبه لایو چې دی هغه سنگینګ کول نه یره نور 1950 کال کې د نومبر په دریم تاریخ د هندستان په خار اسام کې پیدا شوی و هغه په
71 کل هغه چې کله وفات کړه هغه د یو اویا کال و هغه 1971 څخه تر 2012 پورې سندرغاړي په تور کار کړو او ډېرې ملي نغمې ډېرې سندرې ډېرې غزلې هغې ویلې وې. هغې ته د بلبل پاکستان لقب هم ورکړل شوی و. هغه په 2006 کې د پرایډ آف پرفارمنس او په 1973 کې نګار ایوارډ ترلاسه کړی و. نو دومره ایوارډز او لاسته راوړنې هغې درلودې. د هغې ښایسته ښایسته سندرې به یقینا چې زموږ په زړونو کې همیشه وي. هغه به د خپل یعنی نیره نور به د خپل غږ د لارې همیشه همیشه په مونږ کې دلته موجوده وي. او چې کله مونږ د هغې غزل اورونو مونږ ته به هغه یادیږي. او چې کله د پاکستان 14 اگست وي یا یوم دفاع وي نو د هغې ښایسته ملي سندرې چې هغې د دې وطن دپاره ویلي دي هغه به یو ځلې بیا زموږ په زړونو کې راژوندۍ کړي. لیدونکو همدې سره زما د شمع پخلي طرف ته د شمع پخلي دې سیګمنټ دپاره مونږ سره مرسته کړې ده. شمع بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل جوڑول لپاره نن چې مونږ سره کوم شیف دی جناب هغه دی صادق. صادق السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه صادق تاسو ښه؟ جی الحمدللہ تاسو ښه؟ صادق نن بس تیار وې تاسو؟ جی نن بس چکن چلی ڈرائی تیار. چکن چلی ڈرائی اوکے گریٹ. هغه لپاره کوم سیزن پکار دی نو هغه موږ لیدونکو ته تاسو وایي. دیکھیے جی جنجر جنجر گرین چلی بٹر مشروم اینڈ رائس ها اور چکن او چکن پکار دے خدا بس نہ تیار ہوئے تاسو دا بجی زبا کٹنگ کوم پہلا چکن چلی ڈرائی دا پارا اوکے جنجر گرین چلی بٹر مشروم ہا ٹھیک تے جی تین بعد بزو دا کوم چکن بپرائٹ کوم جی ہا اوکے تھینک یو. پراپر طریقے با پروگرام دوران دوران کتاب سے صادق ہوئی خدا وخ یو ورکوڑ شانی بریک والے خوز راستے مشتا سن دی پروگرام کی دا لائف کال او واٹس اپ دلاری برخا غسے شی بریک. جی ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا. یو ځل بیا ستړي مشي پخیر علي پخیر پختونخوا ته لیدونکو تاسو دا وخت مونږه نیخ په نیغه ګوري د هم پښتو ونه او که تاسو غواړئ دې پروګرام کې تاسو هم برخه والو ناغې لپاره تاسو مونږ ته کال کولی شئ. لایف پروګرام کې زموږ ټلیفون نمبر دی 0512624885. جی دا زموږ ټلیفون نمبر تاسو چاته کې مې نه تاسو په دې نمبر کال کولی شئ. زه به یو ځل تاسو بیا ریپیټ کوم 0512 شپږ 2 4 8 8 5 دا زموږ ټلیفون نمبر دی. او که تاسو غواړئ چې په خیر پښتونخوا ته واتس اپ میسج وکړئ هغه لپاره زموږ نمبر دی 0923080777880 یعنی 0092308008080 دا زموږ واتس اپ نمبر دی. جی لیدونکو ما سره زما ملمنا پروگرام ته راغلی ده هغه ما سره ناسته ده ما سره ناسته ډیره محترمه بصیرت خان جی ستړي مشي مهربانی جی السلام علیکم. څنګه وعلیکم السلام تاسو خی جی په خیر راغلی ده سره ورسی دي شکر دی. ها بصیرت دار ته لګ اوج دینه مخکې سیاست باندې راشم چې تاسو راته غل څنګه شو تاسو سبق کم زینه ویل دي او لګ لیدونکو ته دا وایي چې سبق کم زینه ویل دي او سرونه خوینې تاسو ماشاءالله چونکه شنواری ټرایب یو مونږ پښتنو خلک خویندې رونه سره آبادې کې نو ماشاءالله درې رونه سلور خویندې زه ټولو کې کشره یم. ښه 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 ډېر ښه. او ایجوکیشن ما پېښور یونیورسيټي ری ماستر انټرنیشنل ریلیشنز او پولیټیکل ساينس. واو نو ما خلک سیاست کې بدال سبجیکټ تاسو سره ډېر زیات هېل کوي ډېر زیات غنه بلکې زه بدایم چې سمه پولیټیشنز دغه پکاره چې هغه د عیار نه خبر وي غنه بالکل ډېری بیسز باندې تاسو چې کوم غرواني چې تاسو به نالج پې نالج کې وي بالکل. او بیا خاص کر ډیل زګه ډیل کول څنګه دي سټیټ څنګه ورک باندې او چې سم روان دي هغه ځکه چې سم ډیر پولیټیشن دي چې تاسو کتلې کنه هغه س غلط سټیټمنټ ورکي او بیا روسو دا غي بیا بخنم غواړي بالکل دا خو خلک کتا سو کرے سټډیز چین او هغه تاسو تھیوریټیکل یا هغه تاسو چې کوم سټوډنټ لایف هی هغه بیا لیو چپټر وین یو کمز ان پولیټکس بیا پریکټیکلی تاسو هغه هر څه ګوره او امپلیمنٹ کولو کوشش کوي زده کړه کوشش کوي. زه هم دا خبره کوم چې ژوند هر مرحله کې تاسو هر سټپ باندې زده کړه کړئ نو بینګ ا پولیټیکل ممبر
اوس مونږ په زده کړې زه خدایم چې زه په زده کړې فیلډ ته اوس راغلم هغه سټډي خو یو یو ډیګري دی یا ځکه چې فار ایگزامپل مونږ داسې لکه اوس زم ډراما کې کار کوم مې بي هالیوډ یو اکټر هم کار کوي او زما دا غټ ډیفرنس بدای چې هغه سره هغه ډیپلوما هغه وسو کال په هغه سبق ویل هغه ته پتی چې اوکې کدا سې سین راځي هغه به ته بسنګ اگزیکټلی نه نو هغه زما دا غټ کار کې ډیر فرق وی داسې دا زره خبره چې آی آر چاویلې دی انټرنیشنل ریلیشنز هغه زګه چې ملک چې دی هغه سره ملک دنن نه دی هغه سره د نور دنیا سره کنیکټ کولم دی هغه سره بتاو هغه سره چلیدل دی بالکل جی خجی نو دره ته وای چې کله تاسو سیاست راغی کله تاسو الیکشن ته ولاړ وی کله تاسو الیکشن هغه وخت کې فاټا چې کوم دا هغه نو مرچ شوی چونکه زه به تاسو نجیب یو سو شیزونه کلیر کول غواړم فیمیل سیټ چې میجورټی هغه ریزرو سیټ دی فیمن اوپن الیکشنز باندې راتلی شي خو چو کې ټو بی ویری فرانک مونږ چې کوم ماحول د فیمل پر اغه سه خلک یې سنسټایز نری اغه ګراوند ورته نری جوړ چې کم پکار دی اٹ ویل ټیک آی تھنک 2 3 ډیکټس چې مونږ خلک اغه سه میچور شي او فیمل اوپن الیکشن باندې راشي اوس کتا سو کرے مونږ اسمبلی کې 27 فیمل دی په 27 کې 24 پر ریزرو سیټ دی او یو په اوپن الیکشن باندې راغلی دی دټس یو No, it's not me. It's Samar Harun Bilor. Haan. No, majority ho. Being like as marat lal dalta, munga fata merger cho shu, agay namak ke ho munga pa ke pi samle ke, munga runa pa ke no. Fata yo male MPA hum pa ke no, female ho lare khabara. بیا چې مرجر شو نو مونږ خلکو ته حق میلاو شو چې اغم اسمبلی تراشي اسمبلی تراشي نو چې بیا مونږ رونو کومو غټل کوم مونږ پټې والا نو اغي ته بیا کوټا په سیستم داسې چې 3 یا 4 میل چې غټي اټ ډیپندز اون یور سیټ چې کوم تاسو میل کینډیډیټ وګټي نو اغي باندې بیا یو فیمل راتلې شي یا دوا یا درې ډیپند کچ تاسو سمره ډیر سیټونه غټلې نظمګه کسان چې کومګه الهاش حاجګل پارټي والا زمګه کوم مشر دی او وی اوپن الیکشن کې خیبر نه وګټله نو بیا هغه غوښتل چې مونږ سره مونږ مج ډیسټریکټ نه یو خزر راشي چې په فیوچر کې یو برایت پکچر خلکو تخکار شي چې یره کومګه خزه دومره مخ کې راغلي چې اډوکیشن ریشو زیات شي خلکو کې اویرنس زیات شي نو دا کریډټ وزا غوی ته ورکوم چې فار دا فرست ټایم ان هیستری اغوی شینواری ټرایب نا یو فیمل اسمبلی ته راوستا اغه بیا خلکو کې اوس آی تھنک چې کافی شعور راغلی رې او غه دا شی ډیر اپریشیټ کړي او زه امید لرم چې دا خبر به بصیرت پورې نه پاتې کړي مخکې کته اوس وګوري ریسنتلی چې کوم بلدیاتی الیکشنز موږ مرج ډیسټریکټ کې شو نو کافی زنانه مخکې راغلي او داسې کورنۍ نه راغلي چې تاسو ایکسپیکټ کولای نشئ ډېر او ایون چې زما به دا کمیونټي سیشن سکول زبې د زنانو سره کېناستم نو دی به وی چې ولې دا مونږ خپل کور فیصله نه کړو دا کور کې کومه وګورو مونږ چې میل ډومینیټینګ دی خو بل سایت ته وګورو مونږ مېندې خويندې چاچی ګانې مشران خو کور هر څه ډیډینګ دی کا بالکل بلکې مور چې مشرې نو هغه زمر له هغه فیصله وکړي چې کور مشر راغی نو ډېر خلک مخکې راغلو ان شاء الله راضی به صحیح ده دا راته وایي چې څنګه تاسو دا خبرو کوي چې یو د ون د شنوار نه چې تاسو را لې نو دا راته وایي چې اډوکیشن چې دا کې لکه څنګه تاسو چې موږ راغلي دې ته پاره یاد چې کوم سیټ باندې تاسو را لې د الیکشن چې کوم چا غټلو دا غي په تاسو دراوستلو یو مقصد یو میسج هم دا و چې په خلکو کې اویرنس پیدا شي هغه خپل لونه چې کوم دی هغه کې سیاست تر راځي کې سبق تزي نو هغه هغه ته یو لار کولاو شي یو کنه نو کله چې تاسو اډوکیشن زره خبرې یونیورسيټي ته لی په خبر تر راتلې ته سبق لراتلې ډیلی تک راتک نو اډوکیشن کې چا د سره هلپ کو آیا په فیملی کې دا څوک نو چې غي مخالفت کوي ماشاالله تاسو رونه مشته دي صحیح ده نو اکثرا زمونږ په خپل د پختو نو سوسایټی نیم نو زمونږ رونه دا وی چې مال په فلانی پیغور راکې چې ستا خور لاړه کالج ته یا ستا خور لاړه یونیورسيټي کې الکانه مرته سبق وای یا ستا خور چې کم دی نو هغه ټریول زره خبر ده چې ته کالج سکول ته ځې نو دا کون نه بډېلی وځي کنه نو دا قسمه خبره تاسو ووري دی یا فیس کړی یا غم څنګه فیس یاره که تاسو دای چې دا خبره نه نو دا به دروغي هر چاته په ژوند داسې مرحلو کې اوس خو ډیر کافي حالات چینج شو او سپورټیو خو که تاسو زوم دایما چې که تاسو په سی یو سره خپل کور سپورټیو کنه یو کین ډو ایوریثینګ او زما بابا چې کوم هغه ماشاالله هی واز د وان چې هغه ما پر ډیر سټانډ غسته ډیر زیات سټانډ کزه هغه یادوم نو ډیر
ځکه چې ډیر لیمیټډ ریسورسز کې چې هغوی کوم کوالټي ایجوکیشن مونږ لرکه زه ډیر فخر سره یم او زه په دې شي نه شرمګم چې ما بابا سره په خپل آفیس تلو راتلو جیب کریا نه وه خو زموږ سکول یا کالج چې کوم پاکټ منی وه هغه به مونږ لرکوله خپله به په سایکل باندې ته خو مونږ سکول ته لیږلي وو نو زه یم چې یاره که تاسو سره داسې تکړه پلاران یا رونه یا داسې چې او زه خواستم کړم زما چې هر داسې میټنګ یا کمپین نو زه خپل مشرانو ته یم چې تاسو یې چې تاسو خپل لورانې مخکې راوستی شئ او بیا که زه وګورم واده نه پس اوس ما هزبنډ دی پولیټیکل کیریئر کې ایجوکیشن کې ما بابا ډېر زیات سپورټیو پولیټیکل کیریئر کې اوس هزبنډ دی دی شي نه خو مونږ ډینای کولی نه شو مونږ وی فیمیل اټ سیلف وی آر سترانګ بټ سټیل ان سچ سرکمسټانسز په داسې حالاتو کې مونږ میل ډومینیټنګ سوسایټی نه مونږ سپورټ پکاري شکر الحمدلله وی آر د لیجسلیټر مونږ قانون جوړو خو سټیل زه به دایم چې کومې مونږ کورو کې خویندې ناستې دي بچۍ ناستې دي ماشومانې ناستې دي نو زه به هغه پلارانو وروڼو ته خواست کړم چې بھئی تاسو هغوی مټې جوړې شئ شکر الحمدلله هغوی ټولې تکړه دي صرف یو پوش پکار دی دا یو احساس پکار دی هغې ته چې ما شاته زما رول یا زما خاون یا زما زوی یا زما پلار شاته ولاړ دی خدای مکه څه خبرې نو ما ته غر پشان دی او که شاته ولاړ دی دا یو فیل هغې له پکار دی نور خو هغه خپل سفر په خپله کوي لکه څنګه ښه دا راته وایي چې ولې ضروري ده چې باید یو سیمې نه فیمیل باید راشي پارلمنټ ته هغې کې او یو سړی چې راځي د خپل علاقې نه څه فرق دی ګوره جی اوس مونږ هم دی باندې وړه خبر مثال بار کوم چې څنګه مونږ اوسوي چې یار یا مور د کورنۍ ټولې فیصلې کوي ٹھیک شو په حجره کې مونږ مشران ناستی مشران او زه هر هغه کې هم چې خپل مشران ډېر قدر کړم روایت ډېر قدر کړم خو چې کوم چینجز یو خزر راوستې شي کنه که تاسو ورکینګ لیډی ته وګورئ هغه خپل پرسنل لایف او خپل چې کوم پروفیشنل لایف دی ډېر طریقې سره مینج کوي او بیلنس کوي او هغوی هغه ماشومانو ته وګوري یا کور ته او څو پورې به مونږ وایو چې دا سړی به مونږ لپاره خبره کا لکه زه زنانه یم تاسو زنانه آی فیل سو ریلیکس اینڈ کمفرټیبل ټاکنګ ټو ایون آی کین ټاک ټو ایوری ون خو اس زه خبره کوم چې مونږ کورنۍ کې هغه کمفرټ لیول بیا ډېرې خبرې کوو ګورې دا سي فیمیل ریلیټډ ایشوز دی ایجوکیشن کې دی هیلت کې دی چې زه کینم هغه خبرې کې دې شي زه او تاسو سره وکړو او سړو سره هغه اوپن ډیسکشن نشي سړو ته کېدې شي پته نه لګي زما چې کله سٹارټ کې زه ایم پی ای جوړ شم نو مخفل هاسپټلز ویزټ وکړ ډیسټریکټ خیبر کې هغه کې ګاینی ریلیټډ ډېر ایشوز وو ګاینی وور ته مونږ سړې تلې شي نیور او که بیا ځین نو مونږ هغه کلچر بیریری بل کې مې د سمې چې کومې خزي دي کنه لکه اوس داسې ډېر خبر تاسو یونیورسيټي ته لاړې یا تاسو دنیا کتلې ده نو تاسو هغه خبره کولې شي خپل आवाज پورته کوي زمونږ د کور چې کومې خزي دي کنه هغه پر دو سړو ته یا الته کې خپل غږ نشي به د زوی په خپل میسج کې ځار به هغه زوی یا هغه پلار یا هغه رور چیزی هغه خبر هغه میسج هغه سي نسره شو لید کومه مسله چې کومه خزي ته دا هغه غواړي چې هغه باندې خبر کار وشي خبر دا راته وایي چې اوس څومره فرق راغلی دی ستاسو علاقې کې زمونږ دا وایي چې د قبایل هغه سیمې چې مات شوې دي نو ډېر وخت دی د پاره ډېر لوی او جدوجهد شو ډېر لوی وخت لګې د پدې کې صحیح ده دا راته وایي چې هغه وخت هغه جدوجهد چې کوم وشو آیا د څه د پاره چې هغه کېده هغه باندې زه به دا نه وایم چې دا هغه چیف شوي هغه په چیف کېدو کې هغه پوره کېدو کې ټایم لګي خو آیا په هغه کار شروع شوی دی تاسو د هغې نه خوشحاله د هغې اواز اوس هغسې اوچتېږي د کومو خبرو دپاره چې دا مرچ کېدل ضروري و آیا په هغه مسلو باندې کار شروع شوی دی که نه نجیبه ډېر صفا خبرې به کړو چې خبره داسې ده چې مونږ خلکو ډېر زیات اکسپیکټیشن وو ٹھیک شو مونږ هغه اویا دو اویا کلو هغه ګیپ مونږ خپل ځاني دا وچ کېدې شي دا یو 50 کلو کې بدا هغه هیومنلی پوسیبل نه را مونږ ګیله صرف دا چې حکومت توجه ورکړي دا نه چې نه ورکړي دا به زه غلط یم چې به ګورنمنت بالکل توجه ورکړي نه حکومت توجه ورکړي خپل ټرای کا هر طرف نه خو چې کوم قسم په کار د مونږ یو چې مونږ کوم ستونزې لري مرز ډیسټریکټ یا کوم الټا پرابلمز دي هغه پرایورټي بیسز باندې کې خودل شي هغه الریډي دومره په تیرو کې پاتې شوی دی چې هغه کارونه زر تر زر وکړل شي نو کارونه روان دي
خلق لگ ډیر سٹارټ کې هر څوک ډیسایډډ شي حکومت غوره چینجز راغلل التا عدالتونه شو التا فیمل تاسو غوره اوس نن سبا سکول زیاتګي کالجز زیاتګي پلس پوینټ دار چې اوس غوره فیمل ایجوکیشن پر دی ډیفرنٹ سکالرشپس ورکي نو ګورنمنت خپل طرف نه چې څومره کوشش کړي شي هغه کوي خو موږ بیا یو دا ګیله مرج ډیسټریکټ والے چې پرایورټی بیس باندې لږ زیات توجه ورکول پکار دی او سپیډ اپ کارونه التا کړل پکار دی ښه درته وایي چې تاسو را لې پارلیمنٹ ته نو څومره کار مخپل هلکی لوک اوس داسې چې هغه لانی دي شی او ته غواړي چې هغه باید وشي نجیبه چې کله تاسو اسمبلی ته راشي نو خلکو ایکسپیکټیشن دی کنه چې ایوری تھنګ از ان یور هینڈ اینڈ یو کین ډو ان ا سیکنډز دا هر چا دا ایکسپیکټیشن نه او وی خو چې کله تاسو سیستم حصہ نه نو هغه پر تاسو ته آئیډیا نشي کې دې شی اول مام دا سوچ کول چیرې یا ایم این ای ایم پی ایس چیرې دی پلاس کې هر سری دی هر سکول شي within a system hum yo system de tik sho zma za hamesha da im che zma po vas ki zma awaz de zma likal de ma po hara che so por zavele sham on the floor har yo issues ma zanana sar zma runo sar zma ilake ta che har kisam issue re aga kata social media bandi ugre media bandi ugre aga har sapra tere assembly business pa za khabar kam o kata so ugre che bai development karuna نو چونکه زه ټریژری بینچز نه نیمه ډیولپمنٹ کارونه بس هغه خبره داسې چې کله تاسو ټریژری بینچز نه یغه فندونه دا هغه بیا الته چې تاسو ته ګورنمنٹ فند درک تاسو به کار وکړي یو انډرستانډ جی باقی چې کوم زما خپل پرفارمنس ته زوم دایم چې زما په وس کې زما आवाज دی هغه به کلم چپ پاتې نشي چې زما ته یو ایشو ښکار کوي نو هغه زه وایم په هر ایشو باندې هر داسې ایشوز چې زما علاقے هغه خو زوایم خو که تاسو دای چې آن ګراوند داسې کارونه آن ګراوند به زه معذرت غواړم ځکه چې ګورنمنت طرف نه تاسو ته فند نه نو بیا به تاسو کارونه په څو کړی خو په دې خبره تاسو د هلکی خلک څومره پوهیږي بد امرغه اوس مره ایګری کوي د خبره سره چې دا چې تک مخبره کې داسې بد امرغه داسې چې زمونږه علاقے کم ایجوکیټډ کسان دي جی نن سبا خو سوشل میډیا وخت دی هر څوک سوشل میډیا ګور نو هغه خو انډرستانډ کوي ایجوکیټډ جن کېری ماشومان دي دی انډرستانډ او ما اپریشیټ کوم چې به تاسو هغه سپیچ مونږه واوریدا یا دی ایشو باندې تاسو خبر وکړه یا ایون ما ته میسج وکړه چې به دا ایشو ډیر زیات غره تاسو په خبر وکړه خو چې کوم مونږه ان ایجوکیټډ داسې میندې خويندې نو مونږه خلک ټینجیبل شي نه غواړي میټیریالیستک حقیقت نه مخ نشو اړولې نو چې یو چاته سړک ضرورت ته او بو ضرورت ته دې ټینګ چې زه به دا جوړوم او زه به دې خبر ته راځم چې د وبو خاص کر زمغه خويندې دې سړي دې سړي خو یو کال دی جی مراد فیصل آباد نه هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی مراد څنګه تاسو ښه الحمدلله جی الحمدلله شکر انده زه خیر ما جی بس تاسو ښه نه ما مو دې راته نه تاسو را خبر کوله وانه پوه شئ نن بس پروګرامونه د دې تاسو را خبر ته وایي ډیر زیاته مننه فیصل آباد تاسو کال کړی غنه اجه دې فیصل آباد ښه ډیر زیاته مننه نو تاسو ډیر وخت نه غوښته چې ما سره خبرې کړې نو تاسو کوم لور شو نو درته وایي چې زما خزم تاسو سره خبرې کیږي خاصه ایدا نیلم هغه داغم تاسو ډیر فین دي او ډیر خنیلم لفون ورګنو حال جی السلام علیکم وعلیکم السلام نیلم پختو وای ک اردو پختو وای اردو زانه خا نیلم څنګه ته خی شکر الحمدلله تاسو څنګه بالکل ایوان دارا تو ایسو ماشومان دي تاسو نیلم زو ماشومان دي هر یو لنګ جوشمه ډیر خاصه په شانتی دي جی بس یو ماسه زما په شان بل پلا خا ډیر خدیر خسای نو تاسو پروګرام ګوري کوکینګ سیګمنٹ ګوري تاسو له سر غواړی چې تاسو له شمع کوکینګ اویل کې زمونږ شاف تیار کی څه خاص بس تاسو خو هی د کومه او سویټ نیلم ټانک یو سره دونه شوق نشته زمام نو ته کوکینګ نه کې کور کې کومه بس ډیر زیات کم ته څه خ زیات مزیدار جوړې لکه چې ته جوړ کې ناغه بیا مراد وی چیرنه نیلم داتا ډیر خمزدار خوراک ټول کړي سدي سد سد څه جوړولې شي زه زیات جل فریزي جوړولې شم بیا یعنی جوړولې شم واو ډیر ښه Thank you, Neelam. Thank you very much.
ډیر زیات مننه تاسو ټلیفون کال نه لیدونکو تاسو زموږ چې کوم نور لیدونکو دي هغه موږ ته پروګرام کې لایو کال کولی شي. ثانک یو نیلم اینڈ مراد تاسو موږ ته فیصل آباد نه کال کړو. تاسو چې د اوبو دا مسله ده کنه فیمیل د موږ کدا ګورو کنه نو زموږ خو نه د ډیر لري لري نو بروږي نه بالکل دا یو شو دا موږ دا ګورو چې هغه په یو ځای د دوه منګي او د بوشکی چې هغه لس لس کیلو اوبو ما خلک چې بوشکی کې یو کې راځي او هغه غیر وړي هغه لپاره هغه چیرې بصیرت هلته ناصر دا اوبو په کار چې زموږ کور پورې راغلی وي کنه نو هغه د پاره دا انډرستانډ کول لږه بګرانی کنه لږه ګرانی بس داسې چې کوم الیکټډ ممبرز دي هغه چې کوم موږ پاټه والے دي زمارونه لري نو هغه ته خو سنه سره فند ملو فند ملو شي لکه څنګه چې په نور هغه کې فیمیل هر ځای کې لګرست پاتې کړي کنه پارلیمنت کې یو نو مجورټی چې راضي کنه نو ټایم بلګي دا نه را که تاسو ګورئ تاسو کې پی سملې بزنس ګورئ مجورټی فیمیل بزنس راوړي جی جی فیمیل خپل کار سره ډیر زیات سنسیر دي او ډیر زیات مطلب مهنت کا هر څه هر میټینګ هر څه آن دا فلور هر یو ایشو چتول خو بده مرغه هغه سه چې کوم ډیولپمنټل کارونه لري کوي به زه دا نه یم چې ټولې به نه وي داسې کېدای شي چې پی ټی آی ممبرز دي چونکې کې پی کې پی ټی آی ګورمنټ ته زه به واپس یې خبر ته راځم څنګه چې تاسو ویلې چې زمونږ فیمیل چې لکه څنګه چې لکه زما کیمرې شاته چې د یو فیمیل ده نو موږ زیات کمفورت کمفورت دای زره خبره چې تاسو د پوي چې زما په خبره باندې پوي شي هغه ما زر فیل کیږي نه صحیح نو دا خدا خدای چې زمونږ په سیاست کې د ډیر فیمیل یو بل سره لګیږي نه صحیح ده نو اکثره کومو ګور د یورګانو یا د اندرو یا د ولندار په خپل یا د خپل اخو نه لګي پاغي موضوع بس دا سره خبر کوم یو ورکوډ شاندې بریک الا صحیح ده بیا وز خپل ته پوښ لازم دونکو په خیر پښتونخوا سره اوسه ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا لیدونکو زلی بیا پخیر علی پخیر پختونخوا ته که تاسو غواړئ زموږ دی پروگرام کې موږ سره برخه والی د لایف کال لاري نو زموږ نمبر دی 0512624885 یعنی 0152243855 او که تاسو غواړئ چې موږ ته ورسره میسج وکړئ دغه لپاره زموږ نمبر دی 0092308077880 د یعنی پښتو کې تاسو ته وایم چې 00923000000 تاسو موږ ته واتساپ میسج کولی شئ او د بریک دوران کې موږ سره زموږ بل میلمه چې کوم دی جرنالیست دی لیکوال دی ما سره ناسې جی نور علی شاه سړی مشی جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی تاسو ښه یاست الحمدلله تاسو خیر دی الحمدلله جی بالکل ټیک ده دا راته وایي چې جرنالیزم او تاسو تړون یا بدایم چې کله کنیکټ وی وسره او سونه ټایم تاسو په جرنالیزم کې ایکچولی دا د یو ایس انویژن چې کله ټیکو په 2011 په افغانستان کې او جی نو ولته کې مونږ یو کله دې ډیر بیکورډ لکی مرو ته توای او ایون دومره بیکورډ کله دې چې هلته کې نو ګورنمنت فیسیلیټیز دیر ها هلته کې صرف چې یو پرایمری سکول دی باقی څه دې ګورنمنت فیسیلیټی نشته پکې واحد یو زو پوسټ ګریجویټ یم نو ګزیټډ افیسر نو هلته کې دا ټی وی باندې به خبرونه راتله داسې وشو دا چل وشو هغه چل وشو نو دکان نه بزبه دکان نو هلته کې یو ورکوټ غوندې دکان مو اجرام او پکې یو ټی وی بلګې دلې او پی ټی وی غوندې جی جی نو دا مشران باندې مسخوتن جب نه راوته او زب کې تعلیم یافته و نو رانه تاسو په کولو چې ماشوم سره چلو شو سره چلو شو سره چل شوی دی چا د مکه کړی دی سومره شوی دی او دا نو هغه نور سره ما شوب پیدا شو ها نو بس نو گایډنس پور پور خو پرې ده پکې کلی کې نږدې نږدې کلی کې امدا سه سو کې ایجوکیټډ نو چې زه گایډ کړې وم نو تاسو څنګه ګورئ دا ما یو سیلف یو جدوجہد دی سٹرگل دی او یا شروع دی ولاړ یا نه دی سن 2006 کې زه جوین شوی یم جرنالیزم کې عملی زندگی ته راغلی یم او دی نیشن اخبارو ما ایم سی جرنالیزم میس کمیونیکیشن کول او ګومل یونیورسټی ډیر ښه خان جی نو ایک دی ډیگری یو ریکوایرمنٹ وی 8 ویکس یعنی 2 منتھس انٹرنشپ ریکوایرمنٹ او هغه کوم ماشه او اپ دی نیشن کې شو اسلام آباد زه دلته راغم او لیټر مې راوړو دلته چې کوم ریزیډنٹ ایډیټر او هغه افسر عالم صاحب چې پیمرا شرمینم پاتې شوی دی یو ټیم کې هغه دی ریزیډنٹ ایډیټر
نو ما انٹرنشپ ہلتا کہ کمپلیٹ کو ہلتا کہ رابطے لنکس میں جوڑ شو یو ڈیر خ رپورٹر ہو فضل شیر سے دے مردان ہو خ رپورٹنگ میں کولو یہ کا گائڈ کرو مرا گائڈ کرو ما نو ما ویل سے زو واپس لاٹ شما او یونیورسٹی کے دے کوم انٹرنشپ رپورٹ تھی ڈگری ریکوائرمنٹ تھی آز جمع کا نو اے نہ روس تو کزو واپس دل ترا تک واڑ ما ام ود آؤٹ سیلری ود آؤٹ پے سنگ زو اوس انٹرنشپ شروع دے امدا کشانے زو کنٹینیو وہ ساتھ نو تا صبح ہائے ماتا ویلکم کوئی نو اگا ویل چھپ سار سیب سر والا خبر کو حال تو منگلاڑو اگا ویل ویلکم بیٹا زلاڑم یو ہفتہ وہ پکے میس کیا رپورٹ میں جمع کو تاس واپس رالو تاس خپل کیریئر جی جی جب واپس راغ ما کیریئر میں بیا مال تک دی نیشن سر میں تاس خپل کیریئر ایز ا دی نیوز پیپر نتا شروع یس یس نیوز پیپر ہا صحیح دا نو بیا دا وے تاس کالمز ہم لکھئی یس کالم نو او زیادہ رقم ٹاپکس باندې لکھئی و ایجوکیشن باندې ہم لکھم سوشل سمری دی ایجوکیشن دی ہیلتھ دی سکیورٹی باندې ہم دی نیشن کے ما بائی لائن ڈیر آرٹیکل پبلش وی دی نیوز پیپر ایون ما خپل کلے چل تک کی وبنے نو فرسٹ پرائرٹی زما دا وا صافت دا دی چتو یو دی پبلک ایشو چ کوم دی اگر تو حکام ہوتا او کام چ کوم اتھارٹیز دی ایت تو رپورٹ ہو کے جی جی تو زما گلی کے مین ما پخپل او برا وڑی دی ریڈی بوا دے خرا ریڈی بوا دے او خری ریڈی بوا او بلکلی تو مونگ تو و وا تا تو کلومیٹر او یخ دی مونگ دے سکلو پارا او برا وڑلے نو فرسٹ پکے ما یو فیچر ولی کلو چ ہلتا کہ داس یو کلی دی او بویس فیسیلیٹیز مطلب سیف اللہ برادران چی دی دا زمونگا ڈسٹرکٹ لکی مروت کے دو مین ہولڈ دے منسٹران ہم پاتی شوی دی سینیٹران ہم پاتی شوی دی جی نو اے ٹیم کے دے مشرف در دور ہو او ہمایوں سیف اللہ دے دو یو رور دے آغا دے ڈسٹرکٹ لکی مروت ناظیم ہو نو ایونا رپورٹ بانے ناظیم سیف ڈر غٹ ایکشن اخیستے ہوئی ونے زمونگا کور تا زمونگا کلی تا فون کڑے ہو یار دا سنگیا لگتے آو دا چالی کلی دے سنگی لکی مروت دا سی سڑے تلے دے آو بیا دے کلی ناچے دے کلی ایشو ہی اوچا تک ایون پہ یہ رپورٹ بانے زمین کلی کے یس ابو مسئلہ ابو مسئلہ حال شو صحیح دا بسیرت واپس تاس طرف ترازمہ او سنگ چ بریک لینا ما دا خبر کور چیر فیمیل چکم دی نو ڈاؤٹ چاگی کم زکی نو یو بل سڑی کمفرٹ یو فیل کئی خو کلا کلا دا چ فیمیل سره ناخوال هم راضی دار تو چ تاسو پیسہ ملای کی سوق د تدیر نه زیدی په سیاسی خزو کی او چا سره دونه زیاته نه لګی نہ دس خنش تکزت استوے مونگا کے پی اسمبلی یا نور پنجاب کے بمی ڈبلیو پی سی وومن پارلیمنٹری کوکس آگے کے اپارٹ فرام پارٹی ٹولی فیمیل یوزے آگے کے دس ایشوز چکم فیمیل ریلیٹڈ ہیں آگے باندھے ٹول کلیکٹیولی کار کا آگے کے دانش چیر بصیرت بلوچستان عوامی پارٹی بل اے این پی نہ رہے جماعت اسلامی نہ رہے یا پی ٹی آئی نہ رہا اپارٹ فرام پارٹی زوم دا اما چکل کل مال خندام راشی چو آن دا فلور مونگا جگڑی کرو تنقید بھی شاؤٹنگ بھی ہر سا کچھ منگا دن نہ سرکین بالکل خوائند و گندے ٹھیک شو ہر چا بخبل یو مینیفیسٹو بھی آگے باندھے باغی روانی خود دا سے آؤ دکڑا سے کوشش کرم چونکہ آگے کے دا سے سیزنل پولیٹیشین چی اگوئی دویم دریم ٹینی اور دے سنگا چی نئی مکیشور دا زمونگا سارا شگفتہ ملک تھا یا نور دا سے تکڑا منگا ایم پی اے سشتر چی اگوئی سیکنڈ ٹینیور یا تھرڈ ٹینیور دے نزد دیشی کے ہچکچاہٹ نہ فیل کم یا شرم نہ فیل کم چی بھائی زب دی بزنس پان دی نیم کوئی اور زد دینا تا پوس کم نزد مونگ دی چی او اگوی ما دیر خطری کے سر گائیٹ کئی صحیح نو دا نشتا چی لگا جیلسی یا دا سی ٹاسز مسلس خو نشتا آو یو خویند گون دی انڈرسٹینڈنگ دی او دا سی چی ایشو زینو بیا کلیکٹیولی ٹول اگے باندھے خبر کو در تو ہے چی تاسو ویلے چی تاسو بابا تاسو زائر خبر آگا وقتی چی سکول و سبق و آگی دیزا سپورٹ کی ویسا سو چی کم دا جون ملگرے دے اس آگا پا پالٹیز کے تاسو دیزا سپورٹ کئی یا دا آگا سپورٹ تاسو سر دے در تو ہے چی کل سڑی وادو کی نو زائر خبر دا صرف خواہن خونی پورا فیملی ہو دغی نو سنگ تب مینج کے دا چیز خپل فیملی لم ٹائم ورکی پالیٹکس لم ورکی پالیٹکس زیاد ٹائم زکر سنگ چنگ برے کی خبر کوئی دا خلق ایکسپیکٹیشن ہے تو وہ قواد دیر زیاد تھی گا نا نو آگی پوری رسدو دا پارا بتا سو دیر زیاد کار کمائے گا نا بزار خبر چیز تاف سو معشوم ہم دیتا سو معشوم لم ٹائم ورکوئے نو بسیر دا ہر سنگ مینج کئی چی خرگنیم خوشحالی معشوم لم ٹائم ورکم عوام چی ٹول نگران کار دے اغب ہم خوشحالی دا سنگ مینج کئی زوم دا خبر کم چې خلکو ته دا سخکاری چې مونږ پولیټیکل چې کوم کسان یا ایم پی ایز یا ایم این ایز دا بالکل کور کې میو دا سه سټیټس کې ځان ساتي نه دا سنرا
زه چې خلکو کله چې تاسو سره خلک یو اعتماد تاسو جوړوي کنه نو هغه باغی سر به تاسو پاغی لیول راځي ٹھیک شو زه په کور کې ساده او ماغه کلیواله پښتنه ما او ماغه کور والا چې ما سره ټایم می آی لوف ټو کوک تھنگس چې زه خپل کوکینګ وکړم زه خپل کپڑے وینځم یا کور کار وکړم خو چې ټایم می خدار چې څنګه چې ما دی له یو اونرشپ ورکړ چې بيدا اوس ما فیملی راز ما خلق دي نو هغه سي دیم را کړی لري لکه زما ما شومان دي اوس ما غوي ته پری خري زه ټریولینګ کړم بلدار چې نن سبا داس تاسو بل چا باندې ټرست کړی نشه نو بچی چې څومره غوي خپل وینه را خپل فیملی چې څومره خیال ساتي څنګه چې دغه دیز ما خیال ساتي زم ساتم تاسو لور دغه زوی د تاسو دو زامن وړي ماشاالله ښه دا راته وایي چې په سیاست کې فیمیل کې یا میل کې د پاکستان په سیاسي شخصیتو کې څوک تاسو خوښ دي یره دا خو ډیره ګرانه وي اوس په سوکي خو کتا سوګره اولنې چې کومه بنظیر و او اغي چې څنګه وروتل اغي څنګه سترګلو ټیک شو چې اغوی ته یو پولیټیکل ګراوند جوړو فیملی یا پولیټیکل وا اغوی ته یو خو یو سترګل یو په میل ډومینیټینګ سوسایټي کې یو یو فیمیل چې راشي مونږ خلکو پاره نو اټس سیلف دا غي سفر ډیر د ناس پدې هم مو چې دا غي د فیملی ټول ممبر زړه دا غي سفر سیاسي سفر فکر کوم چې دا غي د پلار د مرګ سره یا دا غي د قید سره شروع شو کنه نو دا یم چې او سخت چې تیر نه کړې نو زوم دا یم چې کتا سودا یې شیری او بو یو رواني را او سوپر چې تاسو چینجز راولې سختي به تیر وای سخت به تیر چینجز پاسانه نه راځي ریولوشنز دا نه راځي چې یری او بو غو نه بس هر څه تیر شو ګران دی ټف ټایم به تیرو دا نه رچ مونږ باندې به تنقید نشي مونږ به شاته سترګلز نکړو مونږ به سخت نه تیرو دا هر څه مونږ تیرو خو مونږ دای چې را روان مونږ کوم فیوچر دی کومي مونږ بچيري هغه پر اسانتیا جوړ شي صحیح واپس اعظم رلی صاحب صاحب طرف تر اعظم ادارا ته وای چې څنګه تاسو د خپل سیمې وچ ما یو آرټیکل ولیکل او هغه باندې زمنګ د وبو چې کوم مسله په کلی کې په سیمه کې هغه هغه سره حل شو دا ته وای چې دا سی آرټیکل و هم لیکل چې پاغي وتا د دمکیان راغلی دا دی ولی لیکل د موږ وتا فری نه دوه دی کلی ته بیا را نه شي دا څه قسمه نجیب مدر می ګوره دا خو د سیاست ایسه دی ها دمکیان گرفتاری جی کور د دم کیا نه سیلری بندول اشتیار بندول وغیرہ وغیرہ د صافت ایسا دیو نو چې سوکم د صافت ترازی ایون چې ڈیورنگ ایجوکیشن ڈیورنگ ڈگری ٹیچرز پروفیسران سے بن اب تا غون دینه خبر کی یلو جرنلزم سے شه دی ٹریڈ سے شه دی ایرس سے شه دی وغیرہ نو دا مخ کنه مطلب دی مینٹلی سومره صافیان چې دی او دا مینٹلی پریپیئر مینٹلی دی ار مینٹلی پریپیئر ٹو فیس صحیح دا راته وای چې تاسو د خوخي جرنالست سوک دی دا چا کالن تاسو ولې ایکچولی ما ډیر کار کړی دی ریډیو پاکستان سره جی الته کې مونږه دا ټاک شوز چې سومره دی پاپولر ټاک شوز دی مونږ بشپې ما خام کولې کمز دا مونږ مانیټرینګ کولو انالیسز مونږ کولو ډرافټینګ مونږ کولو جی نو دوی سومره انکر پرسن دی دوی سره ما ډیر اٹیچمنٹ جوړ شو یو څه اسوسییشن مې اوسره جوړ ډیلی ډیلی بیسس باندې یو سړی ته ګوري را ګوري او ری اٹیچمنٹ جوړیږي اوسره نو د دې کې چې کوم دې کامران خان ها ونن سبا دنیا پروګرام باندې پروګرام کوي چینل باندې زما فیورټ دی ها رښتیا به سو پراپر کیسه کوي سر رښتیا دی ساغه دی نو ایگزیجریشن ایگزیجریشن وغیرہ نه کیدا زما فیورټ دی سر زما اٹیچمنٹ ها سید دارتو چې د پاکستان کې د جرنالیزم نه یا د جرنالیست نه د صحافیانو نه څومره رضای ته سوي چې یره د خپل ډیوټي ښه کوي 50% 50% 50% 50% د صحافیانو چې کوم دي اخا خپل ځمواري چې د کوم صافت ضرورت ته ادوي پوره کوي 50% چې کوم دي هغه وکړي چې یو بزنس یې جوړ کړي دي څومره صافت دی نو دوی بزنس جوړ کړي صحیح ده بس زمونږ د ډرامو ریټینګ هم خراب کړي کنه دا غټم چې دی پروګرامونه زمونږ ڈرامی چلی گی کنا نو خلق دیر خلق دا غی پروگرامون زیاد تر گوری کنا تا زیاد تر ڈرامی دارا شاور زی کنا آفٹر ایوننگ آفٹر ایوننگ تاسو زیرا واپس آسا بسی دارا تو ایچی ٹاک شو کی اکثر کرنٹ افیر شوز چی بی کنا نو کوئیسی کوئیسن کی گی چی لگا سنگا چی تاسو وی چی منگا خویو بل سر آواز اچھتو پارلیمنٹ کی منگا سی سملے کی خبری کو نو فی میلیو بل سر داغی خود داغی نپس نیزے کاغا ایشو یاری او کس اخپل دا پارٹی چی دے آغاواز اچھتو یا داغی منشور مخی کی یا داغی نظریہ مخی کی نو ال دا اختلاف کو کی دیلے شی دره ته وای چې ټاک شو کې دا چې کله شی چې دا یو کسر ملمې چې مطلب ته دا وی دي سره زولې کې نه سم وی ته اوایډ کې زیات را می زیات تر ز کوشش کوم چې اوایډ کوم ټو بی ویری فرانک ټاک شوز کې به مان ته پوس کا
چې فلانه فلانه زولی سیاست ته زب خپل ځان باندې خواري کړم چې ز خپل ځان امپروف کړم خپل علاقې ایشوز ریس کړم انسټډ اف دټ از ایکس وای زی کریکٹر باندې او ټو بی ویری فرینک بد مرغه مونږ خلکو نن سبا سیاست نه دا شه چوکړه چې هر چا پرسنل لایف باندې تنقید کول لکه دا نه کړل پکار تاسو کارکردګۍ خبر وکړئ تاسو هغه ګورنمنت باندې تنقید وکړئ خدا نه چې تاسو هغه پرسنل ایشوز کې لار شي مخپل پرایویسی را نو زه هغه نه لږ ځان لري ساتم صحیح ده دا ته وایي چې اکثره نه مونږه په سکول کې نو مونږ چې کله سپیچز تیارول نو مونږ شي مخ ته مونږ ته به میسوي تاسو ریرسل وګه کله چې تاسو پارلیمنت ته نوی نوی سملای ته لاړې نو دا چې ځینې شروع شروع کې اف کورس زره تجربه نو دا سپیچز تاسو کور کې تیار کړی شي مخ ته درې چیز به سملای کې داسې ودلې غو نو زه به دا داسې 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 وایم سٹارٹ کی بداو چې ډیره چونکه ما دینه مخ کې سوشل سیکٹر کې کار کړو نو لګ ډیر اغه ایکسپیرینس اغه جرأت او اغه دغه کانفیډنس لیول خو بیا اغه لیول او دلته پورا تاسو میډیا فیس کول اټ سیلف کنا یو زړه غواړي او څنګه تاسو وچ ډیر تاسو کولیګ چې کم تاسو اسمبلی کې ناشتي نو اغه ډیره تجربه لري یا په سیاست تاسو نه زیاته مخ کې ناغي اې کې ټایم ورکړ دی چې کلم سپیچ کرم یو خبره نو زه اول مایند کې ځان سرم چې نه دا وړنه یو سکول دان لکه څنګه چې تاسو یې چې ګوره دا خبره کول کنه اغه رست بیا سیاست دان پس یو مطلب یو سټېټمنټ راشي کنه چې دا خبره وکړه لکه ما خلل چې رانا سن اولا مخکره ځکه دا هغه چې دا سلیپ اف ټنګ چې هغه دا ډیکلیئر کړي چې افغانستان زمونږه انمی کنټری دا اند دین هیز چې نه زما مطلب دا نو هغه کټ شي او زما مطلب دا سدا سدا سي وګنه نو زګه د پولیټیشن یو یو خبر هغه سټېټمنټ او دا هم چې سم ټایم چې تاسو کول فلو کې روان نه تاسو نه خبره خبره اوشي بیا روس چې زه خپل سپیچ کوم زین چې نه دلته دا خبره نو کړل په کار دې ټایم کې دا خبره کړل په کار خو ما د حکومت داسې مشران دي یا ما پټه مشران دي زیات تر زه غوي سر چې داسې سنسټیټیو ایشوز چې هغه زه غواړم چې لګه عوام یې غور سره واوریو زورم لري نو زه غوینه خامخه ګایډنس پخنه خپل مشنه دا راته وسیره چې کله تاسو یونیورسيټي کې سټوډنټ وې دا خبر تاسو ملګری به دا وخت تاسو ګوري تاسو کلاس ویلو آیا هغه وخت دی غیته ویلو چې سبب سیاست تزم کنه هغه وخت دا څه زه چې یونیورسيټي کې نو هغه ټایم مهاله د 2009-8 خبره را نو الته چا د ایکسپیکټ کول نه چیرې خبر نه او بیا شنواري کړ نه یو فیمل راغلی او مونږ سره ناس سره لکه اټ سیلف هغه یې پاره یو حیران کن خبره وا خو ما دا وی چې زبر سوشل سیکٹر ته وزم سوشل ورک پکوم سوشل ورک پکوم چونکه هغه ټایم کې دا نو چې مونږه سیاست کې زمونږه خو غړی یا مخ کې راغلی نه فاټا مرجر شوی نو فیمل راتلو خو هغه ټایم خو ما چې کوم فاټا ډیولپمنټ پروګرامو هغه کې ما کار کړی را خپل فاټا ایجوکیشن باندې هیلپ باندې نو ما وی چې زب مخ کې راځم بیا یو پلیټ فارم راته دا ملاو شو نو بس بیا دی کې لګه کار نم کړی تاسو خبره خو اوریدل شي اوریدل شي تاسو مخ کې خبره کوي چې دا خپل سیمه د خزو आवाज خو چې تول شي دا غي ته کمی مسلې دی کم ضرورت دی دا راته وایي چې تاسو رنگ کم یو وخت دی ریډ اینڈ بلیک دا راته چې خواړه تاوی چې کوکینګ ډیر مزیدار کوم نو سز زبردست پخې خو خوله خو دا بریانی او داسې ټایپ زکه چې فیملی ډیمانډ کومه آغه او خپل ک سفاره باندې نو ساده او چې سابه چری آی لوف اٹ او کورنه زړو خو چې کوم غره کنه ما ته کله کله کور کې ټول چې تا خو آغه زورت نه پته نه ما کې هغه کلیوال یو کلیوال به ان شاء الله آی ایم پراود اون دیت خوزما او چې سابه ډیر زیات پختي خو او سابه چې کله پخې شي دا غي سچ بیا د سکړو کو یا د جوار روټي نه غوي دا راته وایي چې کله ټایم خو نه یو مور مې ظاهر خبره ده انګور مې خزمې پارلیمنت کې دا ټول د ټایم خو بدل نه ملایږي کله چې تاسو بسره ټایم ملایږي نو غفارخ ټایم کې سکه خوب کې ټلویزیون ګوري کتاب وې ملګرو سره خبرې کې س شاپینګ لزی شاپینګ خو زنانو ټول فیوریټ هغه خو حقیقت دی چې ما ته ټایم زیات تر ټایم اسمبلی کې یا میټینګز کې یا تاسې نور خپل د اصل کې فری وی هغه وایم هغه آی لوف ټو سپند وذ مای کډز ډیر ښه اتا محمد دی جی مونږ سره بلوچستان نه هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشیت څنګه ښه جوړې خیریت دی خدای فضل دی میډم نجیبې ته څنګه الله کرم دی چې په ویلغاری زموږ پروګرام ګوري تاسو بلوچستان سره جی جی پروگرام ګورم ریګولر ګورم ډیر زبردست خوندور پروگرام دی ډیر مننه دار ته تاسو له کوټې سره ټلیفون کړی خاص کوټې سره
زی خاص کوټه د خزمور و ډیسټریک کې لاسفلا ده د کوټ سلر راوي خواته کم شا د ډیسټریک کې لاسفلا او د بارانونو نبو جن ډیر سیلاب هم راغلی تاسو علاقې بشتي بخیر ډور بارانونو اوس شپه ورځ باران دی اوسم باران ورېږي شا بخیر ډیر نقصانونه هم وکړ د خلکو مالداریان کې تې گاجر ټماټر مرچ باغونه ډېر نقصانونه اړول او باغونه نشانه ګرځ خراب کړي دي چانو اوسم باران ورېږي غلطه وسم باران څنګه د شپه باران وسم باران دی خاص ډیسټریکټ کلا سفلا کی جی میډم نو کلا سفلا کی خداش د سیلاب څخه خبر نه سه ولی خصنو بده میډم کچی رستا په یاد زموږ یو شنه د ول سالا یو رو لک ابو بکر چې تا شو تر غشتي و عمران خان تر چې ملاقات کړی و دلته شاباش شریف را لې وزیر اعظم پاکستان او اغه ته بیا سکالرشپ پر کمری کالج ته پاره جی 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 اغه مری کالج کې دی اوس نو ما دغه باره کې ګټه رستا په انستګرام باندې شیرول نو کچی رستا دغه ی دالک تر غوړې انټرویو د پاره ډیر شبوې میډم ډیر مننه ډیر زبردست جی اته محمد دیر خسته تاسو مونږ ته خبر راکړه زما ټیم دا خبر نوٹ کا ان شاء الله چې اغه فری وی او وخت ورسره خامخا به راغړو ډیر مننه چې تاسو دا ائیډیا مونږ ته راکړه ثانک یو جی میډم مری کالج کې دی اوس لارنس کالج مری کې بس که دا غروخ ستیانی او هغه کولی چې اسلام آباد ته پوری راشي نو ان شاء الله خامخا به راغړو او ستانه ډیره مننه کوم چې تاسو پروګرام ګورئ او موږ سره داسې ښه ایډیاز او معلومات شریکوي هم تاسو ډیره مننه جی میډم مننه ثانک یو جی اته مو ډیر زیاته مننه یوونکو تاسو هم پروګرام ته کال کولی شي او داسې ښه ایډیا چاته محمد زمنګ اکثرا زمنګ د ټیم داسې خبرو ته ډیر زیات پام وي خو کله کله داسې چې موږ ډیر زونه کې بیزی نو هغه زمنګ د ځان نه وځي بس رس تاسو ډیره زیاته مننه چې تاسو راغی مور پاور ټو یو چې تاسو نور هم کارو کوي ځکه چې تاسو به کار کوي تاسو د سیمې د خزو د پاره بچ دین او هغه هغه بخي او هغه ته ډیر زیات ضرورت هم دی بالکل جی ثانک یو جی ثانک یو ثانک یو ورما جی لیدونکو یو ورکو ډیشن بریک لو واپس را سانی کیګو په خیر پختون خاصه ویلکم ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا ستړي مشي پخیر علي پخیر پختونخوا ته دې ترجمه د شمه پخلی طرف ته صادق ال تکي دي او غن چکن دي چکن چلي ډرای تیاری لیا دي جی صادق تاسو کوکینګ کم څه ته رسیدو جی بس کوکینګ ګایل می چړاو کړی دي شمه کوکینګ ګایل ها دې کې بس جی چکن فرای کوم چکن چلي ډرای له او هغه چکم تاسو فرای کوي لګي جی جی او دین آباد بس چکن چلي ډرای سٹارټ کوم هغه کې بس کوکینګ ګایل واچم ته شمه کوکینګ ګایل کې به ګارلیک وی جنجر به وی گرین چلی اور سپرنگ آنین بیا په کې مونږ ټیسا چوجی چکن پاوډر اوکے تھینک یو ها لیدون کو امنی سره زما ز د خپل پروگرام بل ملو چې مونږ جوائن کړی یو جناب نن سبا تاسو ګوري یو خدای خبره ده چې یو کال نه پر دې خاطر د افغانستان ټاپک ډیر زیات خلک پاغي خبرې کې ټول دنیا داغه سره کنسرن ده ځکه چې اول خدای ول کیږي چې د افغانستان کې چې سپیخیږي او سره روان دي د اغي برای راس چې کوم تاثیر دی یا کوم افیکټ کیږي به هغه دغه خوښه ملکونه افیکټ کیږي خو چې د یو کال نه تکم د طالبان حکومت دی نو ټول نړۍ دغه سره افیکټ کیږي نه یوازې د دوی وجدا چې افغانان دا غزي کې د کوچ کولو یا د کډ کولو لپاره مجبور دي چې لاړ شي بلکې د اغیزي کې چې کوم د القاعده یا چې کوم داعش د پاره زمينه مسايده کیږي او روزه ناغه نور هم طاقت اخلي او نور هم ودا کی دغه خبرې دي چې نور نړی چې کوم دا هغه په دې باندې یری چې کیږي چې د افغانستان کې چې کوم مور لګیدل دا تر دغه ملکونو یا تر هغه پوری ورسیږي او کله هغه ګوري پس په دې د کلچ لا پر کې طالبان نو ٹی ٹی پی تحریک طالبان پاکستان چې کوم دی هغه بیا ور دی بیا په کی پی کې په خیبر پختونخوا کې چې دی زور اغسته دی او څنګه تاسو ګوري زیات نه دوه هفته هم نه کیږي چې موږ دا وایو چې سواد کې د ٹی ٹی پی چې کوم دی هغه خپل چیک پوینټ جوړ کو یا چې باجوړ خواته ګوري یا کومه وزیرستان خواته ګوري دغه د پختونو سیمې کې خو دې سره سره تاسو دا هم ګوري چې کاغه وزیرستان دی کاغه لوړ دیر دی کاغه سواد دی سیدا هغه ځونه کې خلک د دې لپاره راوځم چې به دا اور چې مخ کې وو دا خلک دوباره شروع نشي او که تاسو ګوري بیا پرون یو خبر منګو کته چې اغه د خځو په یو پارک باندې چې کم دی هغه پابندې له
ګولې چې نه ځي ناراضي نو داسې رورو کې د ایجوکیشن د افغان انجونې چې فیس کوي د غي پابندي په افغانستان کې کې دي چې د پښتنو په دې سیمه کې هم رورو دغه مسلې شروع شي په دې مسلې باندې خبرې کو داسې یو جنرالي سره چې هغه په دې باندې خپل یو جوړ نظر لري ایکسپیرینس لري د هغه د طالبان د حکومت نه روسو چې دینو زیاتر ویزه چې کوم دی هغه افغانستان د کیږي هغه د دین باندې د نږدې خبرې لري موږ سره ناسې سینیئر جرنالیس او تجزیه کار ډیر محترم طاهر خان صاحب ستړي مشي ډیر مهرباني شکریہ طاهر خان صاحب دا سره باندې دی باره کې تاسو وایئ ځکه چې تاسو په خپل افغانستان ته زیاتره لاړې بیا دغې نه علاوه چې کومه د ټي ټي پي سره جرګه روانه ده د پاکستان ګورنمنټ یا د دې د مشرانو هغه هم د افغانستان د طالبانو په سرپرستۍ کې کیږي د هغې انوالومنټ دی پکې او دغه جرګه څو پړاو تیر شول خو لا اوسه پورې دوی په فیصلې نه دي رسېدلې نو اوله خو دا چې دوی اوسه پورې تاسو چونکې اوس ریسنټلي تللي وي په دې ورځو کې تاسو هلته وئ د دې حوالې سره ځینې معلومات موږ سره شریک کړي چې څونه پرمختګ شوی یو دویمه خبرداره چې موږ څنګه ویلي دي حتمی فیصله ټي ټي پي سره د پاکستان د ګورنمنټ نه ده شوی خو د هغې نه باوجود موږ د تیرو لسو ورځو نه ګورو چې هغې په سوات کې یا په ملک په باجوړ یا وزیرستان یا په دې ځونو کې اکټیو شوي دي هغې خپل چک پوسټ یې جوړ کړي نو که فیصله لا نه ده شوی نو دوی څنګه دا دونه اکټیو شول ډېره مننه ستاسو سلام دي تاسو ته وي ستاسو کتونکو ته وي پښتنه خو لږه اوږده شوه خو بهرحال یو برخې ته کول لاړ شو چې خبرې کله بیا شوي دي تازه نو په جولای دیرشمه او یو دیرشمه د چې کومه جرګه وه چې په جون اولنۍ او دویم باندې خبرې کړې وې هغه جرګې نه بیا اول د 500 نه زیات خو بیا دولس لاړل دا دیرشم او یو دیرشم جولای باندې او چې کله هغه خبرې شوې وې د جون والا د هغه چې کوم شرایطو د دې درې میاشتې وخت اخیسته وو چې ساس کوم شرایط دي دا به مونږه چې څوک اصل چا سره فیصلو اختیار دی هغه سره دا شریکو نو دا بیا اونډو شو لیکن ګوره سفر مخته خدای دې چې اوربند دزبندی دا یو دویم دا چې خبرې ولاړ نه دي طالبانو مشر اوربند څنګه دي دا خو تاسو ګوري چې د وزیرستان کې چې کوم دی آی او رسې کوم دی انور ګروپونه دي هغه ټي ټي پی سره دغه دی اوربند او تاسو ګره فوج بیانې او سګوره چې هر کله وزیرستان کې واقع شي که فوجان څوک ووږي او ووجني یا فوجان شهیدان شي نو پاره کې اوس هغه ذکر کې بیانې کوي چې دا ګل بہادر ګروپ یاد یو دا ټي ټي پی برخه نه ده دا مخکې نه پاتې شوی یو دا نو خبرې روانې دي او البته څه خاص شي ته دواړه غاړې نه دي رسیدلې ځکه دا خبره دومره اسانه نه وي اتلس میاشته خو افغان طالبان امریکا سره کړې وي نو بهرحال او بیا وروسته یو نتیجې ته رسیدلې تاسو سره سواد بیا لاړې طالبان څنګه پیدا شول هغه او په دې خبرو کې یو موضوع د ټي ټي پی د خلکو واپس راتللې دا د خبرو یو موضوع ده پاره کې اوس اختلاف د ټي ټي پی غوښتل چې سره د وصلو لیدل شي ځکه هغه دا وایي چې کله دوی دلته کنټرول په پاکستان کې په قبایلی سیمو کې نو هغه خلک وجلی شوی دي کنه مشران وجلی شوی دي قبایلی مشران جرنالستان ډیر خلک نو بیا زموږ د پښتنو معاشره کې خو بدل خو چاته چې طاقت وي خو بدل واخلي کنه نو هغه سره دا ویره و چې مونږ وصله کوي دوی بیا مونږ ته مشکل جوړوي دي لیکن بیا بیرستر سیف چې کم دی هغه د جرګي مشر کوله مګر سره خپل خبرې شوی هغه وی چې تاسو وصلی سره راځي پاکستان ته واپس نو دا خو بیا غزول حالت راشي نو لہذا دغه مخالفت په دې باندې خبر کی البته سواد کې کوم طالبان را پیدا شیو دا خو خپل فوج ومنل چې د افغانستان نه راغلی او ډیر تر راغلی او ډیر نه بیا سواد ته داخل شیو لیکن شکونه خو پاکستان کې اوس موږ نو سوشل میډیا دغه زیاده ده که فوج او یا ټي ټي پی خبرې نه کوي نو سوشل میډیا باندې باسون شروع شي نو بهرحال خلک اوس واپس لري دي لیکن تشویش پیدا شي او خدای یو خوشو چې کله غیره پیدا شو د خلکو چې کوم رد عمل راغی په دیر کې مظاهره شوی په سواد کې مظاهره شوی نو ټي ټي پی ته مو سه اندازې لګې دلی چې خلک واپس په سواد یا په قبایلی سمو کې زوړ حالت نه غواړي ځکه حالت خو حالت خو د پخوا په نسبت باندې خدای کنه نو لہذا دا معاملات تاسو ویل چې غلطه خلک را پیدا شوی ول یا خلک هغه چې وسونه بغیر راغلي خو مونږ په سواد کې وکتل ځکه چې ما غوښتل چې سواد ته لاړ شم کلام ته لاړ شم خو مونږ وکړه چې ځینی پولیس یې نیولې چې هغه کې ځینی زخمیان او ځینی غیب بندیان کړي او طالبانو بیا د هغه په منځ کې چې جرګه وشول او هغه را پری خو دل نو تاسو نه به زته پوس کومه سنسیب چې د حواله سره تاسو سره ځینی معلومات ځینی خبرې د غزه مونږ سره شریکې چې طالبانو خدام ویلي چې مونږ مخکې نه دلته کیو خو مونږ چاته سویری نو خو مونږ دلته اکټیو دا خبر څومره دا نجيبه صاحب مو ته طاهر صاحب خبره وکړه چې اور باندې
دا برائنام بندی برائنام دا سی بندی چھتا گوری چھ پو رستو پینزل سو شلو رزو کی دی جو یائی کم از کم یو پینزش پگ لیڈرانے بلکل جی مڑکڑل پیٹی آئی والی زخمی کو سر پینزش پگ مرشو سیول خو مڑکی گیا مونگتا ریپورٹ ہم نرازی ریپورٹ مونگتا غراشی سو ہائی پروفائل پرسنیلیٹی لگا اس پرون آل تکی دا خزو پارک بن شو یس خزو پارک بن شو غنا مخ کے پو لکی مروت کے ہم دا غشانے مسئلہ شو نو چی سمرے دا سوشل ایکٹیویسٹی ہیومن رائٹ ایکٹیویسٹی ایون مونگا پالیٹیشن وغیرہ آ دا رنگ ور گئی چی دا کم دے ری ایکٹیویشن دے طالبانو دا چی اکم ریلیکسیشن دے لگ پکے کنسیشن پاکستان پا دا مذاکراتو کے ورکڑے دے دا آ بنیاد دے دا مذاکرات نو شوی دوی و دوبارہ دالتا ری ایکٹیویٹ نو شوی دا غلط دیکھ جی سر سوری بنو کے نارت وزیرستان کے ٹارگیٹڈ کلنگ روان دے پینزش پک میاشت وش پہ مطمنزے یو قبیلہ دے دے غز زیاد خلق مڑکی گی بنو کے دوی چکم دے تے جا شروع کڑے دے دودرے و میاشت و راسے ناس دے ابل پر ان پر دیر کے لوور دیر کے ہم احتجاج ہو باجاوڑ کے ہم احتجاج ہو سوات کے ہم احتجاج ہو ایون سوات کے کم اغچ دی ٹورسٹ آیا من نکڑو تاسو دوبارہ وزٹ نشی کولے مذاکرات چی کم دی مذاکرات دو کے دا برائے نام یو کنسنسس ڈیولپ شوے دے چی سیز فائر شوے دے خو حقیقت کی داسی نا حقیقت دی میڈیا رپورٹوں نو دا دی چی ایک درے کنڈیشنز تی درے شرائط تی چی طالبانوں کے خودلی دی دی پاکستان حکومت مخید ہم اک دریو کنڈیشن شرائطو باندھے دا مذاکرات مختہ نسی اولن شرط پہ دا دے آوئی چی سمرے ٹرائبل ڈسٹرکس تھی دی کے با شریعت تاسو نافذ کا ہوئی دا شرط اور سرب پاکستانی حکومت نہ منی دوم شرط یو دائی خی دے چمنگ سمرے جنگجو ڈائی ہارڈ چکم اغ دی تاسو نیولی دی پہ جیلونوں کی دی ایٹ لیسٹ میڈیا تعداد پہ مطابق آ سو خائی چھ سو دی دوی داسی لیڈران دی آو تی چھ دعوت آسو رہا کوئی ریلیس کوئی با نو دعوت سر زمون حکومت چھ پاکستان حکومت چھ دی دعوت سر نمانی دیل وجی ندا مذاکرات چھ حکومت دی مخیط نزی درہم پایر دادی بکی چھ آوائی چھ دی قبائلی کومی تاسو اور لا زیلے ایسیت ور کو آب مرچ کو یس مرچ کو آب واپس خپل سٹیٹس تاسو بحال کوئی مطلب دی کی پی کے صوبے نبا دوی بیا بیرتا تاسو بیلوئی زګه چل دغه ساغ نه بکه درېمه خبره ده دی تیر سی ویلا تاسو ویلا چې مقامی خلک چې کوم دی آره پاسه ده سید زه په دې باندې تاسو سره خبره کوم خو یو ورکوډ شان پرې کولو واپس راستان کیګو جریدونکو تاسو پروگرام کې لایف کال کولی شي موږ سره خدای خو یو ورکوډ شان پرې کولو دما جی ویلکم بیک ٹو پخیر پختون خالدن کو ستری مشی یو زلی بیا پخیر پختون خوا دا بریک تل لاغین مخ تا سو ویل چیر د منګه د طالبان چ دوباره بیا زیات شو دی د غی خپل سرگرمی چ کمی دی پاغه علاقو کی چ مخ کی د غی قبضه و یا غی غی کی ول نو غی کی بیا زیات شو تاسو چ د دری شرطونه چ د منشي آیا تاسو یو خبر کو چ دی وی چ په قبالی سم کی دی شرعی د شریعت چ کم دی اغه د نافذ شي آیا دا خبر دا یا اغی دا ڈیمانڈ کړي چې څنګه وزیرستان کې مخ کې یا باجوړ کې سواد کې دا اغی قبضه و یا دا اغی زیات اثر وسوخو نو عمر دی واپس اغی له ورکړي شي دا څه خونه دا زګی چې پری باندې زنی د وزیرستان خلک چې کوم راوتی نو اغی دا خبر و چې لګ تاسو بیا مونږ نشو ورکول یا کی پی چې کوم دا غ بیا طالبان له ورکون چې د نو بیا خو باغه غیزی پوری نشي لیمټ پاتې آیا دا شر دا څه خونه دی دا شر چې تاسو خبر او کړل بالکل پرون اکارډینګ ټو مشال ریډیو دا د سوات طالبان چې کوم دوی راغلي دي اینه دا مطالبه راغلي ده چې سوات کې مونږ تاسو ته هند اور کوي څنګه چې هغه مخ چې څنګه مخ کې مولا فضل الله او یا سوکو نو هغه دا ډیمانډ بقاعده پرون راغلي دي تاسو خبره وختي وکړه چې افغانستان چې د اینه خلک چې کوم دي زی بهار وزي او دا سي دي او انتشار او دا صرف افغانستان نه بنو وزي کچرته کې دا طالبان کنټرول نشو نو میاش نیمه پیاس نہ پاس سے پاکستان کم ٹرائبل ریجن دے ٹرائبل ڈسٹرکٹ دی ام دینا وہ پختانہ بیا تختی او پختانہ والے را پاس دلی دی آ دے پر را پاس دلی دی چھ دوی پو زخمون چھ کم دی دے ماضی وال پاسٹ وال آیا تازہ دی سنگ تازہ دی پلکاو زمون پختانہ در پدر شو بالکل پاکستان خو پریدا دوی وہ سمال تک پزراو
قبیلے دی په افغانستان کې پکتیا کې هغه کې ایون دی په پاکستان او د افغانستان حکومتونو مذاکراتو کو دیغه دلته واپس راتلو دی په بزرونو د لاړل کورونا ډنګ شول سړکونه ختم شول سکولونه ختم شول مال مویشي چلغوزی غړ غړ باغونه دی تستا په نارت وزیرستان وغیرہ کې په کروڑاو بزنس کیږي هغه غون ختم شول خراب شول نو دا پختانه بیا نه دی تیار چې په مونږ باندې بیا دا قیامت یوزلې بیا راشي او دا قیامت ولې راغلی طالبانو له وجې نه راغلی طالبان راغو نو هلته آرمی لاړله آپریشن وشو آپریشن کې دا نقصانونه وشو نو چې طالبان نه نو آرمی بلته ولې ځي او که آرمی هلته لاړه شي اب آپریشن نه کوي په خپل پوسټونو کې بناسي په خپل هغه کې بناسي نو دې دپاره په څومره چې د خان صاحب تاسو واپس راځم که چېرته دا ډیمانډ د ټی جی پی ومنلی شي په دې جرګه کې چې یاره کم قبایل دي هلته د شریعت نافذ شي یا هغه علاقې چې کومې مخکې د دې سره وي که په هغې کې وزیرستان دی یا باجوړ دی یا سوات دی یا دیر دی دغه ځینې واپس دوی ته ورکړی شي نو د دې خبرې بیا د دې سره ګارنټي یا څه شی دي چې هغه دوی بیا واپس پېښور ته د ماتول نه راځي او مردان له نه راځي یا زموږ داسې ډېر مشهور سلیبریټیز دي چې هغه په تیر دوره کې د ټی ټی پی وژل شوي یا زموږ دا ښارونه متاثره شوي نو آیا داسې به کېږي چې هغې به غیزي پورې بندې او هغې به دغه ځای کې نور خلک نه ټارګیټ کوي نه دا خو خیر سوال نه پیدا کیږي چې هغې ته علاقه ورکړی شي په کنټرول کې دا خو سره موضوع نه ده موضوع د خبرو ما څنګه وویل یو د واپسي او دا تاسو چې بار بار ذکر کوئ دا واپسي به څنګه کیږي چې لکه وصله نه په واپسي باندې باس روان دي کنه نه نه خو خپل خلک دي کنه طالبان افغان طالبان ټول واپس خپل ملک ته لاړ نه نه چې موحده وشوي په دې دغه په جنگ لاړل نه هغه په جنگ نه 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 طاهر صاحب افغان طالبان تر د وصلې لاړل نه نه خو په جنگ لاړل کنه کنه اخه په جنگ هغه خو چې بین الافغاني مذاکرات هم شول کنه هغه طالبان ټی ټی پی چې واپس اتل غواړي خپل سیمو ته او هغه غواړي چې هغه د وسلې سره نه شنو آیا چې هغه باندې کم چارجز یې یا د مرګ جوړلی نو هغه چې هغه نه مونږ لري شي هغه یو موضوع او دا خو غواړي خپل خلک رهایی غواړي خپل خلکو از خوشی کې دل غواړي دا غوي چې خلاف کوم مقدمه دي خو لیکن دا کار آسان نه دی مقدمه لره کول چې دی کنه دا دومره آسان کار نه دی اف آی آر د سی وی کنه اف آی آر ته ځن په سیستم کې وي دا په ټو خلاف وو نو په دروغ ورشته لیکن په اف آی آر باندې غت بیا د مرکز دا ورول شو حالکه هغه خلکو چې دا قتل دی دا عدالتي قتل دی کما شلا او فوجي او ډیکټیټر نو معنی دا ده چې دا کیسونه واپس اخیستل آسان دي د قانون تبدیلی راځي زیب زیب ولا جوړ نو اسلامي شریعت خبره کې صرف ملکان کې نظامی عدل کې هغه ځنې ځایونه کې وسم شته ځکه دا پخوانی وو خو دا خبره چې هغه کنټرول غواړي یا دا خو ناممکن دا هغه په دې باندې پوه دي دا راته وایي چې ځینې خلک دا وایي چې د جی ڈی پی سره کوم مذاکرات روان دي یا کوم خبرې روان دي یا کوم جرګه روان ده ځینې جرنالیست ما اوریدلې دي چې هغه دا خبره کوي چې دا به سفر کرانوړي د حالات په خکولو کې نه نه ورته ځکه چې کله نه موږ څنګه نور صاحب تاسو هم خبرو کې چې کله نه د جرګي دا او د سیز فایر دا خبره روانه ده د اوربن د غینه په وجود چې کوم دي واقعیت زیات شوی دي بالکل شوی دي هغه وجه دادا ځنه ګوره ځنه واقعیت چې وشي دایشي ذمہواری پر غاړه واخلي یو دویم دا متاسو چې په قبایلی اوس چې کوم اضلاع دي ضلع دي په هغې کې نور ګروپونه شته شمالي وزیرستان کې چې پیښې کیږي د هغې اکثر ذمواري د ګلبادر ګروپ پر غاړه باندې اخلي فوج هم د ګلبادر د ګروپ ذکر کوي بیا په باجوړ کې ځینې حملې شوي دي د هغې داعش شغشت دي دې کې ګوره ځینې وخت کې داسې وي که نه ګروپونه خو نور شته کوئی شک نشته واړه واړه ګروپونه دا پلانې کمانډ دا پلانې کمانډ لیکن بنیادی ٹی ٹی پی دا او ځکه هغې سره پاکستان ریاست او حکومت او فوج او یا جرګې دا خبرې کوي بل چا سره لا خبرې نه لیکن او دا خبره درست ده چې ټی ټی پی سره خبرې روانې دي نو نورو سره هم باید چې وشي لکه حافظ ګلبادر ګروپ بار بار دی یادوي که نه چې دا په شمالي وزیرستان کې نو هغې سره هم خبرې طاهر خان صاحب تاسو ډېره زیاته مننه تاسو راغې موږ خو د چونکې ما بنیادی یا ضروري ټاپک کے پی کے گنلا زکما د پاکستان د ٹی ٹی پی بارے کتاب سره خبرو کی خو زما ډیر شی سوالونه د افغانستان نه سبا په کینو بلول بالکل اغي باندې بز تاسو اغي باندې بس پکار دی تاسو برازي پاکي باندې په خبره کو تاسو ډیر زیات مننه چې تاسو را لای مقصد دار چې پښتنه سیمه مونږ د خپل سترګو مخ کې کتل د چاغه څنګه د بمونو ښکار شو
پاغي کې ماشومان پاغي کې فنکار پاغي کې کاروبار پاغي کې هر یو سیز متاثر شو ز وړي کې اختر کې تلو او ما چې کوم سیلانان کتلی کوم ویزیټرز ما کتلی چې هغه سواد تتل نو ماته نه ښکاري چې اوس باغ دینه پس لاړ شي او موږ دا توقع درلودل چرته څنګه را کنسټرکشن روانو سمره هوټلز جوړې د سمره هټ جوړې د موږ دا وی چیرې اوس با دا ویزیټرز برازي د پاکستان د بیلیزون او دا یو دا هغه زی مقامی خلکو ته یو ډیر لوی اکانومي کې دا فائدې هغه ته به فائدہ برسیږي بلکې د کیپ اکانومي کې ډیر زیات خو اضافه وشي خو کدا سي حالات سټیبل ني خلک بزینه او چې خلک زینه نو د ډیر بزنسونه ډیر کاروبارونه اډوکیشن هیلت اړ یو هغه باغی سره متاثر کیږي نو موږ دا غواړو چې پښتانه دي نور داسې نه ځپل کیږي څنګه چې په ماضی کې ځپل شوی دي ډیر مننه تاسو ته سر تاسو ډیر زیات مننه لیدونکو هم دې سره عزیزما د شمه پخلی طرف ته او ګورو چې صادق نن کوم چکن چیلی ډرای تیار کړی دی تاسو ډیش تیار دی جی جی ریډی دی زبردست جی هغه خو سمیل تر دې پورې روان دی خمزیدار او لیدونکو هم دې سره زنګ پروگرام چې دی هغه پای ته رسیږي په لوی الله مسپارم د الله پامان نه نه بس